خوځيږم. دا زونډیا چې شو زونډیا و زونډیا پیخي درکې نه لګيږي بوجره کې ټول مړه پاره. السلام علیکم تړې مشه بس لاس مړه ملک صاحب لاس مې وای دا د تیلو بوی د نه زین تشه چرته څنګه چلې څنګه چې وخت یې اجرې ته راغلی ملک صاحب اجرې ته راغلی یم خو نو اجره خو اجره ده که نه نو سړی خو لږ ټکه ماري وکړي که نه چې خو پیدا کړي چېرې پیدا کړي که نه چې راغلی تا څه کړي دي بیا دې کوم کار کړی دی ملک صاحب تالا چیم نه رسکلې ما درې سوه کلداري پیدا کړي دي او که نه درې سوه کلداري او که نه څنګه دې پیدا کړي بس ملک صاحب نو خلک به ګرځي دیړی نه به کوي څوک به سکی څوک به سکی دا سړی خپل قسم هنر دی دې حجرې ته راتلم خوا ته کور کې زما په خیال چې ملک صاحب جرګه وه جرګه خو ډېرې موټر سایکل وې به ټولو نه مې تیر ویستل او دوه لیټر شو پوره درې سوه روپۍ شوې های های ستا څه کار دی ته په سړیتوب پوهېږي ته به کله عقل زده کوې ته خپلې درې سوه روپۍ له خوشحاله یې نو عقل څنګه یې نور تورې که سپین عقل همدې ته وایي چار وختې مې درې سوه پیدا کړې ته بیا هم پکارې ای غوږونه ونیسه غوږونه ونیسه ګوره هغه خلک یو خو دا قیمتي ګراني ده دا که نه ده ډېره هغه غریب به یو لیټر دوه لیټره تیل په موټر سایکل کې اچولي په دې نیت باندې به هغه راځي چې یاره دغه یو شل کیلومتره مزل پرې وکړم تا د هغې نه تیل پټ کړه یو دې غلا وکړه دویم دې آغا انسان غریب په تکلیف کړه ځکه هغه خو په دې نیت لارې کې بوله موټر سایکل تیل خلاص کړي او هغه به روان وي نو ته به کله عقل زده کې ملک چې یو خو نه وو پنځوس نه ډېر وو که نه یو ته یو یاد یو نه ویستې دي خو سمې به نه نو د پنځوس نه ډېر نه ولې غلا سلام علیکم بس سمه کړه کالي نه اجره دې نه ده پاکه کړي ملک صاحب بس راغلی وای وای ها کنه اجره مې نه ده پاکه کړي اجره خو به دا ځوان زه به یې پاکومه که نه دا ځوان به راځي ما خو سهار وختي درې سوه روپۍ مې پیدا کړي تا پیدا کړي غلی کښېنه چپ شه لیدونکو د ای وی ټي خیبر درنو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ په دې هیله چې روغ جوړ او ښه صحت ولرئ او یوه ښکلې د جمعې مبارکه ورځ مو پیل کړې وي لیدونکو تاسو ولیدل چې زموږ زونډې چې خدای خبردار چا د جامو نه ولیدلی دی دی هیڅ دا سړیتوب زده نه کړ ټول عمر د خپل مغز نه هماغه فیصله کوي په کوم انداز چې د ده مغز دی تلی دی هلته د خلکو د موټر سایکلو نه تیل ایستلي دي ځکه چې دا یو خو قیمتي ده بل دا تیل چې دي نو د دوه لیټره تیل والی وي بس درې سوه روپۍ شولې نو هلکه په دغه درې سوه روپو باندې به ته باچا نه شې خو د ډیرو خلکو د کار خراب کړه غلا دې وکړه الله انسان له ډیر شیان بخي خو پردی حق پردی مال نه بخي نو لیدونکو الله دې زونډې له هدایت وکړي او هغه ورونه چې څوک دغه شیانو کې ګوتې وایي هغو له هم دې الله هدایت وکړي نو خبره دا ده چې ورځو موږ سره یعنی د سندرو سمندر او د راګونو بادشاه زرولی استاد ناست دی زرولی استاد چې دی نو هغه به هم تاسو سره خبرې کوي او هم به زونډي له لږ سړیتوب وښي ملک صاحب تاسو سلام کوم هم شوران ټول ګروپ ته زمونږ ګران لیدونکي اورېدونکي زمونږ د ای وی ټي خیبر د ژوند رنګ د برنامې نه ګوري ټولو ته د ښې جمعې او د ښې ورځې د پیل کېدو دعا کوم تاسو خبره په خپل ځای ډېر ښایسته او صحیح وه ما فکر وکړو دې خبر ته چې یاره زونډی هر وخت منفي کارونه مخکې وړي دی فکر کوي چې یاره دا به ښیي او هغه د جامعې دپاره او زموږ تاسو دپاره تاوان ثابتېږي نو زه فکر کوم دا به تعلیم کموي تعلیم ډېر ښه شی دی هر هغه څوک چې تعلیم وکړي د هغې تربیه وشي هغې د دا شعور پیدا کوي
شعر خص دی او بد دی نو مطلبی خبر او یاد شاہ خبر مقصد د تعلیم د امداد دی چې سړی لا شعور او شعور پیدا کی او نو بیا غد س کارونه نه کی نو تاسو خبر لري خسته خوږی دی ما سره کوم گروپ راغله دا هم بیا یو ځل مخکې څو ځلې ما معرفي کړې بیا معرفي کوم دی ستاسو په خدمت خوشحالیږي او په دې خبر خوشحالیږي چې معرفي کیږي تاسو سره سیدا جان صافه چې رباب غږی ډېر ښه رباب نواز دی او زموږ د ګروپ هغه نقل بادام شوته یا خاص نقطې باندې رباب حالت د موسیقۍ د پښتو یو خاص ده په خوا کې ناست دی قیس چې موږ ورته ډېر محبت د ملک وایو کله کله خو دلته ستا ملکي دی نو ستا په مخکې ورته ملک نه وایو صرف قیس ورته وایو قیس طبله نواز ندیم جان چې ډېر ښایسته ډول غږی او د ډول چې کوم بیا درس دی لکه د اتڼ شو د نور ډېر که نه د دې بله برخه ده نو په دې برخه کې دی ډېر ما پرې تصدیق کړی دی او په وطن کې هم ډېر نوم درلوده دلته به هم ډېر نوم پیدا کړي او دا بل استاد که نه ځونډی صبر وکړه که نه بل استاد نقیب الله چې زما ډېر وخت د ګروپ ملګری هم دی او ډېر خوږ سیکسفون غږی شپېلې هم غږی کنارټ هم غږی او په شاګردانو کې مې هم دی او په ملګرو کې مې هم دی خدای د خو وخت ورکړي او ډېر تاسو به واورئ هر وخت تاسو خوند درکوي خواکې ضیا هنر دوست دی مې هم په شاګردانو کې دی او هم په بچو کې دی ورونو کې مې دی او زما د لاس ښایسته نیالګي دي خدای دې وکړي چې ستاسې هم خوښ شي ښایسته کیبورډ ډېر دی او دا داسې یو کیبورډ ډېر دی که موږ فارسي وایو که اردو وایو که پښتو وایو دی په هر چینل کې ځان فټ راولي نو بیا خو دا یو چکچک ووهه که نه افغان شو دا ملګری ونه خبره دا ده او چې اوازې چې اوازې د بلبلو سره لګي زرولي زما جانان زما جانان دی نو خبره داده زرولي استاد هم ناست دی زرولي استاد خو پس خپله پوهېږی چې او ما به نن د خیره کوم ولایت ته بوځئ چرته کوم ولایت ته به مې بوځئ د خیره نن ته پوهېږی چې موږ کوم ځای له روان یو کوم نه نو هر وخت ځان له ځي که نه موږ کله پوه کړي یو هلمنله هلمنله اوس خو امن امنیت دی پخوا به لږ یو څه اندازه مشکلات وو نو هلمند یو د هغه ولایتونو نه دی چې ډېره زیاته پراخه سیمه غرونه دا شیان نه لري دښتې پکې ډېرې په پراخه اندازه دي جایدادونه د خلکو ډېر زیات دي زرولي استاذ ډېرې ښایسته او بیا یو سین هم لري دغه خارې چې دی دی د ټولو نه ډېر ښکلی دی داسې چې ورځې نادالي ولسوالي چې ده نادالي ولسوالي هغه نو ډېره زیاته سرسبزه ده بیا نو داسې د نیر په غاړه یو سرک تلی دی مرجېله ښه مرجه ولسوالي ده بیا به همداسې پسې ورځې وروره ګرمسیرله او کجکي ولسوالي یعنې ډېرې ښکلې ولسوالي دي او پراخه سیمه ده د سړي پکې زړه نه تنګېږي نو هلمند له ورځو او چې بس دا زموږ هلمندیان وروڼه کولای شي چې زموږ پروګرام ګوري چې یو زنګ هم را ووایه یو وارې تلي وګرمسیرله نو زما یو ملګری دی نسیم سعیدي نومېږي د نسیم سعیدي سره لاړو نو هلته د مېلمستیاګانو خو یې ډېر رواج دی خو یوه خبره پکې بیخي مهمه ده ډېره زیاته چې هلته خلک د شمړې نه دي شمړې او دلته پېښور کې وله خل لسی وایي که نه لسی دوغ پیژنې که نه دوغ هم وایي زموږ فارسي باران ورته ورله دوغ وایي او موږ شمړې هم وایي شړومبړې هم وایي ورته او دا شړومبې هم وله وایي شړومبې هم ورته وایي او دا لسی او پنځه لسی خو پوهېږې که نه لسی هغه چې پنځه برخې ماستۍ پنځه برخې اوبه وي نو دا چې دواړه یو ځای شي
دیله لسی وی نو آقا بچی لس برخی و بیو پینزه برخی ماسته یعنی دیری نری اغیل اقل چی شیه ویا پینزه لسی دا ما واسو پیجندله او کن دا خدا حسابی دی پیتو جو دی تیار کرده کنه پیتو جو خواه خبری لگوه گونی چه خونه پکی با ات چه ضرور چی دیز ما پا خبرو که مداخله که والکا نو ما نوی ازده کرده ری کنه پیتو جو گورا چه پیکیج دی زما خبری لگوه کی ده کنه نو خوزر آزم پکیج لکنه دریس او روپای میمگتلی ودی والو های لیدون کور آزای دیسی کهو چی داده هلمن ده کلو او خونده ورو نزارونا چی اگر دیر یو کل ولایت ته دیر خونده ور ولایت ته نو پکیج گورو زمون سر او سای هم خر آغلاس درنو لیدون کو ده هلمن نزاری مکرلی ده فیمیسی ام ندیر امانه ندیر کل پکیج چم تو کده او خو یو خبر آوا چی دی که دیر یو عجیب تصویر راغه آقا یو تصویر بتا سولیده لیایی چه آقای تا ده بس کلا یا ده بس دروازه ویا ده بس دروازه چه ده ده افغانه یو پلوت بانی هم جوڑه ده کدی فکر کرده ده افغانه یو پلوت بانی جوڑه ده ده بس دروازه چه ده ده آقا وقتونو نده چه ده نن تقریبا دری دری نیم سوکال مخی با چه کم ده غمالونه ده ده اخوانه براتله مثال ده رشی مالونه بچی راتله نو پا ده لار براتله او ده بس دروازه چه ده ده بس دروازه چه ده دیزی که بدا محصول که ده یعنی دری دری نیم سو اکال مخ که اغیر وقت که کمپیوترائز زمانه نو ها راتله با نو او بل پا وقت سرا ده خارونه گرزی خارونه پا حرکتی زی یعنی منگ او تاسو خپل اولی ده چه اول منگ پا پیخور لمنگ او تاسو رالو لکه صدر و دا به بورد بازار را جوڑ شلو دا کارخانو مارکیتونه چی را جوڑه دا طول زما پا یاد زما پا مخ که پا شروع که دو شروع شو دا خارونه یعنی دا پیخور خار دا یو دا دیو بیل خوندو کنه لکه شاجی دی اغا پروگرام دی کاوخانه دا کاوخانه چی دی دا کاوخانه چی دا خو پا دی بانی یو کتاب هم دا غلی کلی او منشی احمدان د کیسه خانه گپ شپ نو آغا د کیسه خانه گپ شپ چو آغا وقت کیسه خانه دسی وا یعنی رو پرو دا خلق خوارو شلو نو او بل دا چی وا دا تیزی نا وزبین چی دی یعنی وز آغا زین چرا کم لدی آغا زین وز کدی فکر کردی دشت دی برون دی خدا پخوا دسی زین او لکا ماسول بکی دا مالو نبرات ل دا دی مخمالو نبچو دا بچه تلل نو داغه کیده با پا گمرک کیده بلده دا با دل تا گمرک کیده آه بلکسی لکه جلال آباد خار دا جلال آباد خار نو جلال آباد خار مخ که ده پا داغه کیو پا پاس دخوگیانو دا اشپان چی ده آه بلکسی اشپان او جوکان دغه زینو که دل تا جلال آباد دا خار نو ال تا خارو بیاد جلالو دین یک برلور آه نامله نو میده کنه دا میملی باغ چی والا منگو تاسو وایو و بیا آقا میملا دا نملا چه و داره لالتی باغ جور که پلار جی کل را آقا اولی لاندی چه را آقا دا جل خواه نو خبر دادا چه ورزوی و لندی دا میل دا دمم خشه دیا کنه لیدون که لندی دا مال رو بیام زمون سر آو سای حقا مستی زرولی استاز حقا مستی حقا سرور دیا چی حقا مستی ای زوندیا چپشا هغه مستی هغه سرور دی یاد شي وړه خو نه وي ښه ضرور دی یاد شي او وایي چې موږ به یې سوري له چندرو کوله چې موږ به یې سوري له چندرو کوله هغه شڼ توت هغه انګور دی یاد شي او چې پکولې مو د مینې کیسې چې پکولې مو د مینې کیسې هغه ماښام هغه تنور دی یاد شي که د فکر یا تنور باندې ماشومان ناست کیسې به یې کولې او محمدی گولا هغه پیغله ده اوس محمدی گولا هغه پیغله ده اوس هغه وړه د ملک لور دی یاد شي نو دا خو بس زمنګ هغه خپل زما په شاعری کې چې خبری دی وکړي نو خبری ما نه وکړي دا میلمانه راغلی هغې لګیا وو نوې حجره لیدلې وه تعریف یې کوو نو خبره دا ده چې ورزو داسې ده چې مسله خو ټوله زمنګ نه شعر و شاعرۍ ته لاړله نو دلته موږ سره د سندر و سمندر او د راګونو شاهنشاه زرولی استاز ناست دی او دا به موږ داسې په یو ښکلي چې څه د ده خوښې په هغې به مو ونازئ او ځکه چې زموږ هلمندیان رونه ګوره او یو خبره ده
دا خبره به ضرور زکه وکم چې د کندهار او د هلمند خلک چې دي اکثره نه ډیر تکړه دي موسیقي زکه دا غوي د موسیقي خپل یو ټاټم دی او غوي لکه عبدالحمید قنداری دی الله ژوند دی لري هغه به ګوره کری فکرې د قوالی راګونه ډیر غاول بالکل ساس خبره صحیح ده خوږه خبره مخړه اور دین کوم پدی پوی کی شکر دے او څو درمه دا ذکر مخ چې زمونږ پروگرام چې دی لایف د ژوندۍ بڼه باندې دی او د جمعه پورې ځکنه نو هر جمعه شپه موږ یو نه یو محفل کیو خو ستاسو د محبت او ستاسو ناس د مدر نه ده چې بیا موږ موسیقي کوو نو ستړي کیږو نو خو دې کې شور دین کې خوشاله شي او زم د هلمند یو سندره ته وایم د سندره کې یو قسم پرته ده قسم بیا ورته کوم اوس سندره ورته وایم بس صحیح ده ورورا Thank you.
یخ لگی بادونه الله یخ یخ لگی بادونه الله یخ زدل من بلوری نظر مړ بشمو داس یخ یخ لگی بادونه الله یخ یخ لگی بادونه الله یخ زدل من بلوری نظر مړ بشمو داس یخ یخ لگی بادونه الله یخ یخ لگی بادونه بلوری زما مړ بشمو داس یخ یخ لگی بادونه الله یخ یخ لگی بادونه الله یخ بادونه زه د هلمند په لوري زما مړ بشمه یار یخ یخ لگی بادونه یار یخ رختیام چې بادونه خلګي ډیر خوندور بادونه لګيږي نو نه پويګم چې تلکه چې په دسي موټر کې تلې لکا چې هوا لخکاره وي کنه کڅنګا دروړي ګران سره محترم ما مخکې دته او فرمایل چې دې سندره کې یو قصه غوڼه وړو نشته ها کیسه وایې زغبله المنت نیمتله ها المنت نیمتله دغه شیرم او خدای دې رحمان ته ژوند ورکړي هغې موږ ته را کړی وو خو بیا چې ما وویل نو دا لکه دا زه زما سندرې چې ورته ویلی شي دا زما هغه سندرې دي چې زه به شهرت ته رسېدلی یم بالکل هو نو دا هغه سندرې دي چې ما ویل بیا دا زما سندره ده او فست هغه اول چانس چې وي که نه ته ورېږه وروسته په دې خبرې او د خیال ګورم د دې خبرې ګوا دی نو څه ملګري په افغانستان کې وو نو هغې راغونډ شوي وو ویل چې ډېر سخته ګرمي ده د ګرمي موسم و نو یو په کې وویل هغه شینوار یو ډېر ملګری زما نو رسم نو هغه ورته وویل چې یاره ډېره ګرمي ده زه چې لاړ شو هلمند ته هلته به خلکو ورته وویل چې یاره هلمند کې خو هم ډېره سخته ګرمي ده نو هغه ورته وویل چې نه یاره هغه دا سندره خو اورېدلې وه که نه هغه زما ملګری وو هغه وویل چې نه یاره خو شرط سره ایښی وو چې یو پسه یو پسه زموږ ستاسو جریمه شوه لکه ملک صاحب چې دلته پسه شرط ایښی وو نو چې دی کله هلمند ته رسېدلي نو هلته هم ګرمي وه نو هغه ټوله مخ را واړه ورته شي نو راسنه دلته خو هم ګرمي ده تا خو ویل چې دلته به یخ شمالونه لګېږي هغه د هغې زنه ما پسه پېښور ته رنګ وکړه وایي د هلمند کې وایي کوم ځای کې وایي واورې ورېږي چې تا سندره ویلې ده مونږ خو ما خو د پسه وبېلې ده د دې پسه به تاوان ته راکې ما یاره بس درکړم ښه ښه لیدونکو یوه خبره ده دا سندره چې دا خو موږ ډېره زیاته اورېدلې وه او ډېره پخوا وي که یو وخت کې دې فکر وي نو زما په خوله کې به وداسي چا ولګه زونډیا پخوا یاد دي شي ملک صاحب ما سره خبرې مه کوه خیر دی کنه زونډیا ګوره ای څه بس ما افغان صاحب سره نوره موسیقي زده کوم نور غواړم چې خو سندرغاړی شم بس صحیح ده سندرغاړی به هم شي موسیقي به هم زده کړې خو خبره دا ده زرولي استاد نو اکثرا ما به چې کله خبرې کولې دا ملګري به و چې دغه به نو بیخي تکیه کلام مې دا و مال یخ لګي بادونه دغه تکیه کلام زموږ د ګروپ نه دغه شو مبالغه نه شي زموږ د ملګرو به دا ویل چې بیګا ته پروګرام دی ډېر ستړي و دا کنه سبا شپه دی بیا بله شپه بله دی بیا پروګرام دی نو دی به بل ته ویل بس خیر شل شو خو بس یخ لګي بادونه مطلب چې دا سندره وای خو دا یخ لګي بادونه دا خبره خو ما به التم چې په میډیا کې به وم یو چې شیبو دا خبره به ما ډیره زیاته کوله دا خبره ده ډیره مشهوره خبره وو خدا سندره ما واده کې به ونه وای وای دا شاعر چې شیر څنګه هغه خپل وی کنه او به دغه کیږي نو یو ورځ ما په دې پېښور کې یو څو کاله مخکې روان وم یو موټر کې سورې ما دا مزدي وي که نه دي مزدي باندې هلته یو بیت لیکلی و زما یو دوه بیت داسې را باندې ښه ولګېده شو پیدا مې د ګلشن خریدار بل څوک ناګهانه یې ښکاره شو واکدار بل څوک ما یې وکړه حفاظت تغذیه مې ګل کړه وردرون په ګلستان شو مالیار بل څوک تا چا لیکلي داسې مې چې ولیده داسې را باندې ښه ولګېده نو دا سندره چې ده دام د یو سندرغاړي چې کله اول ویلی یو دی داغه دا داغه میراث یو دومره ولا ګران لکه بچی دا ورته د اولاد یو مثال لري بالکل او زما وردین کو خبر دي شکر دی په دې خبرو باندې اوس اوس د پیغله بکی اچھا ویټالونه اها اوس د پیغله بکی وج اچھا ویټالونه ما هم دی ته وکړل شي نارونه زه په دې خبره ډیر خوشاله کوم چې هر څوک دی وای زما کمپوز نه وای خوشاله دی باندې خدا خود سي خدا خو زه نه يم خبر زه نه يم خبر مال ستا نور ټوله
بس هر څه چې کوي زما واده کې ګوره دا شی ونه کوي چپ شه زه به تاسو سره ګورم لیدونکو یوه لنډه دمه لرو بیا هم زموږ سره اوسئ ګلو لیدونکو د ژوند رنگ خپرونه دا ژوند یو رنگ دی کنه نو ژوند او رنگ هغه څه دی چې ژوند خو موږ او تاسو ګورو دا اوس چې ژوند دی په د باندې باید موږ او تاسو هغه خپل خوشحالي سرګند کو رنگ چې دی رنگ په دنیا کې نشته رنگ پر رڼا کې دی رڼا چې کله رڼا راښکاره شي رنگ راښکاره شي نو موږ او تاسو ټول باید ټولنې ته رڼا ورکو چې کله رڼا ورکو نو رنگ هم ور لښکاره کېږي نو ژوند ښکلی دی او ډېرې خبرې نه کوو زرولي استاذ داسې صحیح راګونو کې هم ننه باسه نو هغه ستا خوښه ده په دواړو سترګو
مجلس بودم خدا خود میرے مجلس خود میرے مجلس بود اندر لا مکان خسرو محمد محمد شمع محفل بود شب جا ایک ملبود محمد شمع محفل بود شب جا ایک ملبود صبا ما بگا مگا صبا ما بگا مگا سانی زانی سانی صبا ما بگا مگا سانی زانی سانی صبا ما بگا مگا سارے گھر سانی صبا ما بگا مگا میدان چ منزل بود شب جا ایک مربوط میدان چ منزل بود شب جا ایک مربوط خرابا آفت دل بود شب جا ایک مربوط رقص بسمل بود شب جا ایک زر ولی استاد الله دی بس کامیاب لره مړه الله دی دومره مالدار کای وروره ملک شپ زم پورو تا پټ کړه نن به چې پټو کوم پرې د خیر زما وسره وسل د پخ کنټراکټ روان دي ستا کارم جوړی جما الله دی دومره مالدار کا چې مال شل لک روپۍ د میاشتې تنخوا ولګي خو ګوره دین یو روپۍ هم کم نه لم ځکه ډونډیا تاله یو لک زه در کوم دی غلاګانو نه بخلاص کوم نه نو واده دی راله ونه کو بس غم نه غلی په دوله روپۍ کل کو باندې تر غاګان اٹا کی خو یو بل ملنګ کی ته ولا ونه چپشا چپشا دا اوسه پوری چې لګي دا وې چې زه موسیقي زده کوم دا چې ما کوم اوس څو ورې د کنه او دا شی نه تز دکې یاره ګومان مې نشي کې دی چې ستا باڼم سپین شي باڼه ملک صاحب کوم دی مې درته ویل چې دا افغان صاحب صفات بس په خپل وګم افغان صاحب ماشاءالله کنه زه مې رګونه سکه چې اډو کې راته و خو زه ولې او ونن براته مې مې یو نه یو راګ اجازه کې چې چې مې دې اجرې ته بل ور سره ادم چې سارا دا راګ ول اس دکې یو راګ مړ ملک صاحب ته راګ ول اس دکې دا څه وې اجازه خیر دې او نو هغه وګو وګو ګورو خو دې د وسو رسېږي دا لکه خواري وکړه چې دا څه وې زه رشته تاسو هو ذاتي ولا هو خیر تلک اخا زونډه خانه څنګه چې زویم کنه نو ته برابر پسې هغه سپه صحیح ده دا به پسې وای میدان ته وځم نه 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 دلته کې نه چیرته وځي دا خو مې چې وښه میدان ته وځم کوشش بہ گما سانی سن دانی سن سوگونی سن سوگونی سن سوگونی سن سوگونی سن منو تاوی لے پہنچے مہوی لے کتاوی لے چھوی نہیں تھا وینې سم لوګه بس ما کوم لوګه لا ډایرک کنه ما پا دا نسا
دا ما دے کنا ما پا دا نیسا آغا دا بلا پردی ری دانا چا مور پاس دا اون دا سا نی دا پا ما گاری سا سارے گا ما پا دا نیسا اندوم رو درس میں بست ہے اندوم رو میں بست ہے جڑے میں اسم درزی کی زیر میں آگری سا ملک سے پا علی دون کو تاویا واجی دا اینی چیز دا علی دون کو تا سمولی دا چی موسیقی چی دا دا دیر یو سخت سے دی او دیر یو سخت کسب دی دا راگون دی یو چی مال از دری توری چیش نمون را لازی بیروی کستوری قوالی درباری پتغوک شازه به ویا ما کنه قوالی قوالی چی داغه خو یو لکه یو سنف ده یو سنف ده کنه قوالی یو سنف او خا قوالی یو سنف و کستوری سی و پاڑی سی و تاسو ها پاڑی کستوری بیروی ها زله کستوری خا زله کستوری نو تاسو به دې لکه شمنګ ویله بلاول درباری درباری او دا درباری په کې بیرو سر مشهور دی بیرو هغه بیرو په کې بیل مشهور راغلی ملک شپ دی یوی ورځی کار یعنی دا دسی خا نو خبره دا ده چې د ماخ لوبه په دې راګونو باندې چې ګورو څنګه چلی دون کو لنډه د ملرو بیا هم زمون سره اوسای بیا هم خر اغلاس ګولو لیدونکو د ژوند رنگ خپرونه ده نن د جمعې ورځ ده او هیله ده چې د جمعې ورځ هم ډیره په خوشحالۍ پیل کړي وي او د وخته پاڅېدلې دغه د دنیا ټول پوهان وي هغه څوک به په خپل ژوند کې کامیابي ونه ګوري چې لمر د دې نه مخکې راوخیږي نو موږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو مانځه ته پاڅېږو چې کله سړی مانځه ته پاڅېږي نو ورځ اوږده شي ځکه د دې ناخوا ته اوړی دی واد ورې د په غرمه کې کارونه نه کیږي که یو سړی پاڅېږي د وخت او خپل کارونه وکړي او په ښه انداز باندې نو ځکه دا خوبونه غرمه کې هم کیږي که څنګه زرولي استاد اکثرا غرمې کې وده کیږي ملک صاحب زم شکر دی سهار وختي پاڅېږم دولس بجې زونډه د دې اوس دا وایي سهار وختي پاڅېږم دولس بجې زما عادت نه چې په شا باندې بیا خدای دې نه کړي چې په تا غزار وکړم هغه ما نه سوال وکړنو زه د هغې بیا جواب ورکړم تنه بزر جواب ورکړه ها کنه او شاګردم دی او شاګردم کیږي کنه هم دې نه معلومیږي چې زه موسیقي نشم زه کولی افغان صاحب ځکه زه د استاد خبره نه معلومانو استاد بس هم ښه ښه نو ستاسو خبره خپل بځای کې صحیح ده خو مطلب دا دی چې خوب هم خپل وخت لري دا نظام داسې دی هر شی په خپل وخت کې مزه کوي بالکل باید بې وخته خوب ورکړي بلکل او ښه زر ولی استاد داسې ده چې خبره داره چې موږ تاسو خبرې هم کوو خو وایي ستا خبرې ګولې څومره خوند کوي خیر کوي کنځلې څومره خوند کوي که نه شاعري زه یم ګوره ښه واه واه راله وکړه نو دغه به وکړو ورځو غزل ده بس لیدونکو ته یې ډالۍ گلاب د خارو پیدا کیگی سحر دے زما جانا تر گل ناز خارو تزینا سحر دے وڑی لے لو او سہار دے شمع لگی گی گلاب پانے رے جمنا سہار دے وڑی لے لو سہار دے شمع لگی گی انہیں پانے رے جمنا سہار دے نصیب چے دی زوب درخے جمع سہار پاس پاس پر کمرہ والا نہ بلا او سہار دے
लगी गी उन्हें पड़े जमीना सहार शमा लगी गी गुलाल पड़े रे जमीना सहार سحر ستوره راخی جی او سحر دے ما بپڑو کے دن سفر تڑا لے وینا سحر سودا سحر ستوره راخی جی سحر دے ماں بپن ڈکے دن سفر تڑا لے وینا سہار دے وہ وڑی لے لو سہار دے شما لگی گی گلان پانے رے جمینا سہار بیا هم خر اغلاس گلو لیدون کو در جواند رنگ خپراوانه دا او ملگری آران دوستان ناستی در سندر و سمندر و در آگون و شاینشا زرولی استاز را سر ناستی زرولی استاز واقعی هنچی او کل سندرگاره دی او همدار از دقا کم تیم چی در موسیقی دی نو سیادا جان استاز شلو کیاس شلو ندیم جان شلو نقیب الله شلو او زیا وفا شو او زنده شو زنده چپ شکن اگر دا یو دم کراو غرزه گی پا خبره گی پا دیس سر بانی می درد کی ام دا غارم چی پا سر دی درد چی گنه ای لر ایرانا چلوس لرو لیکن زبستا خوخشمه یا واری مره خوب یو خبر اکو ما گنه دامی واو رای
چې د خندا خبرې ورته خاندې چې د خندا خبره نه مخاندې ښه ها او ملک صاحب پوری خاندې ماته په کار وای نه مخاندې زوندې خبرې خیر ها او ملک صاحب پوری خاندې ماله په کار وای یاره زوندیا زوندیا استاد لاس خو می ډیر زیات ملک صاحب کله کله دسی جدي شي زم چې بسم نه نن راته واده کې خو چې کله کله ته وګورم په بدبی کې ته څوکې د موټر سایکل نه تیل پټې غلا کې کم کارونه ستاده سړی توپ دی پتا خو ټول کلی په دغه کارونو خبرې کی تاله څو خور نور در کوي تا به نور مونږ مجری ته چې یو اری ځان د سی برابر کې چې په دې ټولنه کې په دې قوم کې دا خلک ټولو یا چې اوغه دې زونډیا را روان دي بس سید کنه ملک شپ سبا تا خو ځان برابر کم تا چې دې سی وګره شي ځان برابر کنه په دې خو نه برابرېږي فکر دی مغز دی هغه کارونه چې په دې کلی کې یو سپینګیره سړی دی روان دی صحیح ده هغې سره لاس ورکه یو ړوند دی یو معیوب دی فلج دی هغه ونیسه یو چا سره ګوره یو چا مریض غېږ کې نیولی دی ماشوم دی هغه تې ورشه غېږ کې ځان سره والولی ووایه راځه د ډاکټره پورې در سره زه ځمه نو ستا خو ګوره دغه دي کارونه دي که نه دا خو چې تاله چې سپینګیری در شي یا ور پسې وروره پټاکۍ ور واچي او بل ورځ مې ډېر ظالم کار کړی و ملک صاحب سلو روپو کښې مې تار اچولی او داسې مې وکتې ښې وکړه بس یو سړی راغی په دې چلګون پسې یو ځل دوه ځل درې ځل ښې خدای دې تباه که ما ویلې که فرشته دلته راشه دلته راشه یاره پړه ملک صاحب ګوره تارې وزیر ښې ته خو دلته راشه که ما تاله درې سوه روپو ګټه راوړه ته ما وهي نو په دې کار خو مې سمته سې نه نه دا وګوره څومره خندا خبره یې وکړه ما ومنله زونډی هوښیار شو کنه زونډی هوښیار شو دا مونږ وخندل ډېره ما یاره مړه څومره ښه کار دې کړی دی چې سړي د دې روپۍ کش کړې او هغې ټوپونه والته راشه که نه نه بس پرې ما هوښیار شو خضر ولي استاد چې دا چې ورځو سندرې له زونډیا رانغې زه به ستا خوښ شم پوه شوې پوه شوې څنګه دې خوښه ده ډېره ښایسته خبره ستاسو څنګه پرمایش یې امرې نو زه به اوس یو ورشه یو غزل له ورشه یو خبره کوم پنځه منټه پاتې دي مونږ سره نور وخت نشته ښه څومره غزل به بیا ډېر اوږد شي ښه نو داسې به وکړو نه غزل بیا داسې به وکړو مونږ مخه به والو ښه او ته به داستان وې یو څو ټپې او بس پروګرام به ختم کړو صحیح ده که نه لیدونکو زړه خو م غواړي چې تر ډېره پورې کینو تاسو سره خبرې وکړو ځکه لیدونکو تاسو هستئ چې مونږ یو او هیله ده چې دغه پروګرام زمونږ هلمندیان ورونو لیدلی او خوښ کړی یي ځکه د هغو له د هلمند سندره هم پکې وویلی شوله او زرولي استاد خو نو هغه ځایان وغږول چې مونږ یې خپله بیخي حیران کړي یو نو دا وه زمونږ د دې اونۍ د ژوند رنګ خپرونه تر بلې مو په لویو بخون کې څښتنتاله سپارو د ټول ټیم ټولو ملګرو نه ډېره زیاته مننه زرولي استاد به یو داستان ووایي او داستان کې ټپې Pues mungo todo y dice. Kala kala dos do khuda shma khalil sham نمرود خوند بخیل شما Thank you.
کله کله دوز د خدای شم خلیل شم کله کله د نمرود غوندې ذلیل شم کله کله خپل جهان لکه جنت راما یک لک لک شپیلې د اسرافیش Shum